تاسو ته به د دې خبرې علم نه وي چې ځنې داسې زنانه هم وي چې کله هغه حامل شي یا په خېټه باندې حمل جوړ شي نو په دې دوران کې هغه خاورې خوړل شروع کړي د ماشومانو په شان یا داسې څیزونه نمکین تریخ او تروش څیزونه خوري چې عام انسانان یې نشي خوړلی نو دا په خپله خوښه نه خوري او نه په زور باندې خوري بلکې دا د مجبورۍ د وجې خوري نو دا د څه د وجې خوري او د دې علاج څه دی نو د ټولو نه اول وجه دا چې کله د زنانه په وجود کې د وینې کمی راشي کوم ته چې موږ آیرن ویلی شو او د زنک کمی راشي او د کیلشیم کمی راشي او د ویټامینز کمی راشي کوم ته چې موږ طاقت ویلی شو نو دا څیزونه چې کله کم شي نو بیا دا عادت د زنانو شروع شي دویمه وجه دا ده چې د زنانو کله حمل جوړ شي نو په هغې دوران کې د هغو په وجود کې هارمون ورته ویلی شي هغه بدلیږي او را بدلیږي او دې هارمونو ته د دې طاقت ضرورت وي نو دا طاقت ورته نه میلاویږي او کله چې دا طاقت ورته نه میلاویږي نو د دې د وجې دا عادت شروع کی او درېمه غټه وجه دا هم ده چې کله هغه زنانه چې حامل شي نو په کور کې نور زنانه داسې وي چې هغه زنانه ته ذهني بوج ورکوي ذهني سټرس ورکوي او ځنې داسې خبره ورته کوي چې هغه ورته ډېر زیاتې د تکلیف سبب جوړیږي نو غټه وجه یو دا هم ده چې د دې وجه هم دا عادت شروع کیږي او دې ته موږ پایکا ډیس آرډر ویلی شو یعنی دا یو قسم بیماری ده د دې علاج دا دی چې تاسو به ورته سی بي سي ټیسټ وکړئ او تاسو به په هغې کې وګورئ یا ستاسو ډاکټر به وګوري چې دې زنانه ته په دې دوران کې د کم طاقت کمی دی یا د څه څیز کمی دی یا کم څیز د وجې دې زنانه دا عادت شروع کړی دی نو د هغه عادت یا د هغې طاقت علاج چې وکړي شي نو په هغه ورسره بیا ټیک کېږي او که تاسو وایئ چې نه زموږ د زنانه دی په کور کې په خپله علاج وشي نو کله هم چې دا کریوینګ علامات ورته کېږي یعنی دا خوړلو والا زړه ورته کېږي د دې څیزونو نو په دې دوران کې د میوه دانه ډېره زیاته خوري شنه سبزي دا ډېره زیاته خوري او خشکه میوه دا ډېره زیاته خوري او که چېرې پی پې بد نه راځي نو هره شپه دې پیس کړي نو دغه شان ستاسو د صحت په اړه ښه میډیکل معلوماتو دپاره زموږ سره اوسئ او که چېرې دا ویډیو انفارمیټیو وي د خپلو ملګرو سره شیر کړئ شکریه الله حافظ